Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum friends. Umid la rawan chita su ba rog dori nan da yo nabi mauzu sara sta su pa khidmat ke hazir yama nan che kama zamunga mauzu da aga da BS speech and language pathology pa di video ke ba munga khabar ka de BS speech and language pathology pa wara ke pa de tole nawal ba munga khabar ka che de BS speech and language pathology che kam graduates pi yani che stroke da uki نندا غی کار بسوی اغی با کم کم قسمه ڈیزیزز یا بیماریاں نی چیزی نو اغی با ٹریٹمنٹ بہ کئی دا سارا سارا دے جاب اپورچونٹیز سے سے دی دے نا علاوہ دا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا پر بارے کہ وہ خبر کو کسو کم سٹوڈنٹس پدے کے ایڈمیشن اوسط والی نندا ٹول نا اول کم کا خبر او پوچھے کم دے گریجویٹ فی یعنی کم خلق دا او کی بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھولوجی نو اغی با کم کم قسم بیماریاں دی یا کم کم قسم مرضو ندی چا دا اغی با دی ٹریٹمنٹ بیا کولی جی نو دا ٹول ناول پدے کے مون سرا دا دے دا نوم نظاہر ادا چی سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجی نو چی سم راو زمونگا دا کمیونکیشن سرا زمونگا دا وائس سرا زمونگا دا لینگویج سرا ریلیٹڈ چی سم را بیماریاں دی نو دا اغی ٹریٹمنٹ بچ دے نو دا سٹوڈنٹس بیا کئی یعنی دا چی ندی چی سو گریجویٹس بھی دیکھیے مونگ سارا مختلف قسم پرابلم بیا یا ڈس آرڈرز بیا راجی یعنی سوالوئنگ ڈس آرڈرز یعنی کم خلق چی خوراک کئی معشومان خدا غی دا خوراک چی دے نو آغا دا حلق نا لند تیری گی نا یا پا مشکل سارا تکلیف سارا دا غی دا خوراک چی دے نو آغا تیری گی دا سی قسم ڈیزیزز چی کم دے نو دیو علاج کئی دا غی سارا سارا آغا معشومان چی کم فیزیکلی خو آغی غٹی گی خود فیزیکلی غٹے دو سرا سرا اغی چی دے نو اغا خبر نش شورو بولے یا اغی خبر شورو کئی خو لیٹ شورو کئی نو دا سی قسم یا دا اغی آواز کی چی کم دے نو مسئلہ بھی نو دا سی قسم ڈیزیز ٹریٹمنٹ چی دے نو دا بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجی والا کئی بیا دا چی کمی بیماریاں نتا سو تما اس کو یلی چی دا دی ٹریٹمنٹ بدائی کئی نو کدا دی دا کنڈیشنز پا بارا کی مونگا خبر ہو کچھ دا بیماریانی دا کم وجوہات پا بنیاد باندے یا انسان تا رات لیشی نو پا آگئی کی چی کم دیر کامن دی نو آگئی کی سٹروک دا ٹول نا زیاد تے یعنی سٹروک مطلب دا چی فالج پچا باندے اٹیک ہو کی نو اکثر لبتا سو قتلی ہی چی دا آغا خلق کو بیا چی مخ کی سنگ آگئی خبر کئی یا کمیونکیشن دا آگئی سنگ آگئی وائس او لینگویج دا آگئی دا دی سٹروک نا اول سنگ آگئی او دا دی نا بعد بیا سنگ آگئی نو دا دغه د ریهابیلیټیشن د پاره چې دا کوم خلک کار کوي نو هغه بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجی کړي دا سره سره سیریبرل پالسی چې دی نو دا هم یو ډیزیز دی چې دا د دې ټریټمنټ هم بیا د کولی شي دا سره سره کوم چې هیرینګ امپیرمنټ دی یعنی دا اورېدو چې کمی بیماریاں دي لکه چې یو ماشوم مطلب دا دی اوري نه پیدایشي نه اوري یا د وجوهات په بنیاد باندې هغه هیرینګ امپیرمنټ په هغه کې پیدا شوی وي د دې وجه نه هم هغه بیماریانې پیدا کیږي بیا دغه سره سره ډیولپمنټل ډیلیز چې کوم دي یعنی یو ماشوم پیدا شي خو د هغه فزیکلی یا مینټل چې د هغه کوم ډیولپمنټ دی نو هغه عمر نه کیږي چې څومره تر څومره حده پورې هغه پکار وي د هغه ډیولپمنټل فزیکلی هم او مینټلی هم نو د داسې قسمه کنډیشنز په وجه باندې د هغه بیا په وایس کې په کمیونیکیشن کې په لینګویج کې دا غی مسئلہ راشی اغی خبر آغا شان نشی کولی سنگا چی او نارمل ماشوم کئی دا دا سی کس ما ڈیزیزز چی کم ٹریٹمنٹ کئی نو آغا دا بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجی والا اغی نا علاوہ کمونگا خبر ہو کو دا بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجی چی کم دا جاب اپرچونٹیز دی دا دی دا پارا نو باہی کے دا ٹول ناول مونگ سرا ریہیبیلیٹیشن سنٹرز رازی ریہیبیلیٹیشن سینٹرز کے مختلف قسم بیماریاں والا مریضان چلے نو آغا راجی بدی کہ فزیکل تھراپی والا امی دا سرا سرا دا سپیچ چکم مسائل دی نو آغی دا پارا بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجی والا چکم گریجویٹس دی نو آغی تا بیا ریہیبیلیٹیشن سینٹرز کے ام جاب ملاوی دیشی او دیتا چے دے نو کم سنگا چے مونگا سرا فزیکل تھراپیسٹ دی نو دا شانتی چے سو بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجی ہو کی نو آغای تا سپیچ تھیرپیسٹ هم ویلے کی دغه سره سره که په دویم نمبر باندې مونږ بیا د جاب اپورچونټیز په حواله سره خبر وکړو نو چې څومره په هاسپټلز کې د اډیالوجي چې کوم ډیپارټمنټ دی یعنی د اورېدو سره ریلیټډ چې کوم ډیپارټمنټس دي د مطلب د غوږ د چې څومره بیماریاں وي نو دا په اډیالوجي ډیپارټمنټ کې چې کوم دی د علاج کی
نو په آرډیالوجي ډپارټمنټ کې هم دوی ته جابز ملاوېدې شي، دغه سره سره په پرایویټ هاسپټلس کې هم دوی ته جاب ملاوېدې شي او دوی په هغه کې خپل کار کولی شي. دغه سره سره کم چې سپیشل چلډرن سکولز دي، یعنی د معذورو ماشومانو لپاره چې کم سکولونه دي، نو په هغې کې هم دوی ته یو ډېر ښه جاب چې کوم دی نو ملاوېدې شي. او د دې قسمه ټیچرس چې کوم دی یا بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجي چې چا کړی وي، نو دوی دا خلک په پاکستان کې فی الحال پورې ډېر زیات کم دي. نو د دوی ډیمانډ چې دی نو هغه ډېر زیات دی، چونکې معذور ماشومان زیات دي، د هغوی سکولونه هم شته، خو په هغوی کې چې کوم پوسټ دي نو د هغې لپاره خلک چې دي نو هغه تر اوسه پورې لا ډېر کم دي. دغه سره سره که دوی مطلب دا دی په سکولس کې د سپیشل چلډرن ته ټیچنګ نه کول غواړي، نو په یونیورسټیز کې هم دوی ایز اے کلینیکل سپروایزر چې دی نو دوی کار کولی شي. دغه سره سره دوی خپل پرایویټ پریکټیس هم کولی شي. او په اخره کې که زه خبرې وکړم د ایلیجیبلټی کرایټیریا په باره کې، نو ایلیجیبلټی کرایټیریا د بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجي د پاره دا ده چې 50-60% مارکس تاسو په ایف ایس سی پری میډیکل کې وي، نو تاسو ته ایڈمیشن ملاوی دی شي. یعنی په دې کې خلق چونکی د خلکو ٹرینڈ یا رحجان چې دی د دې اړخ ته ډیر کم دی او ډیر خلکو ته د دې باره کې معلومات هم نه وي، نو په دې کې تاسو ته ډیر به آسانۍ سره جاب ملاوی دی شي او د دې فیوچر چې دی نو هغه ډیر برایټ دی. خو د بدقسمتۍ نه زموږ خلکو ته د داسې قسمه فیلډس باره کې چې دی نو پته نشته دی. نو دا به زموږ د ننۍ ویډیو د بی ایس سپیچ اینڈ لینگویج پیتھالوجي په باره کې. زه امید لرم چې دا به ستاسو ډېره خوښه شوې وي او ډېرو ملګرو به ترې څه نا څه زده کړي وي. تھینک یو.